دویم په نږدې وخت کې یو بل چل وش، او هغه دا وه چې د بدر د غزا نه پس خو په مکه کې مور بلو، خلق ډېر زیات غوسه وو چې دې مسلمانانو نه به دا بدل مونږ څنګه والو، او بس دقه بحث به کېده د بدر د غزا چې پلانې مړو پلانې مړ کو پلانې رانه مړ کو، او دومره هر سي اوښان هم رانه بوتلو او خلک یې هم راله مړ کړلو، زموږ خو دا خیال و چې دې خلکو کې به دومره زور نه وي. یو کس دی دغه نوم دی عمیر بن وهب الجمحی، یو دی دی او یو صفوان ابن امیه دی. دا صفوان چې و د ده پلار امیه ابن خلف دی، د بدر په جنګ کې مردار شوی و د مسلمانانو په لاس باندې، دا صفوان ډیر زیات غوسه و مسلمانانو ته. نو دا صفوان او دا عمیر دواړه چې و که نه، د دې عمیر زوی وهب دی چې و، نو دی هلته په دغه کې د بدر په قیدیانو کې و، د مسلمانانو سره په مدینه کې ګیر و په قیدیانو کې و. نو دا پلار یې دلته ناست دی او دا صفوان ابن امیه هم ورسره دی، په دې حجر کې ناست دی. دا حتیم نه دی، د کعبې مخې ته چې دا کوم دیوال دی د کعبې حصه، په دې کې دننه ناست و خبرې کولې. نو د بدر په غزا باندې بحث شروع کړی و چې ډېر ظلم زموږ سره مسلمانانو وکړو، سړی راله مړ کړلو، او د دې مسلمانانو نه به دا بدل څنګه والو. نو د عمیر ابن وهب وی، دا عمیر چې و دا ډېر خطرناک سړی و، ده ته به خلکو شیطان من شیاطین قریش وی، ویل دا د قریشو شیطان دی، شیطان خلکو به ورته د قریشو شیطان وی. نو دې عمیر ابن وهب وی، ویل یاره داسې کار دی، ویل که په ما باندې قرض نه وی که نه، ځکه ما باندې قرض دی او دا قرض د ادا کولو پیسې زما سره نشته، که دا قرض را باندې نه وی او زما دا بچی نه وی چې زما د مرګ نه پس به ضایع شي، نو ویل زه تلم او پیغمبر علیه السلام یاد کو، ویلده مې په دې خپل لاس باندې وجو، که بیا مړم وی نو خیر دی. نو ویل ویلې چې اما والله لولا دین علی لیس له عندي قضاء، که چېرې ما باندې دا قرض نه وی که نه، ځکه ډېر زیات دی نشم ورکولی، و عیال اخشى علیهم الضیعه، او که زما دا بچی نه وی چې زما د مرګ نه پس به اسې ضایع شي، نو لرکبت الی محمد حتی اقتله، زه به په اس باندې ناست وی او مدینې ته به تللی او د پیغمبر علیه السلام به مې وجلی وی معاذ الله، او والله ان فی العیش بعدهم خیر، ویل زما سره ویل د غم شته دی، بانه م راسه شته دی، ځکه چې زما زوی هلته د مسلمانانو سره په جیل کې دی، نو زه په دې بانه باندې لاړ شم او بانه به دا کوم چې زه د خپل زوی ملاقات ته راغلی یم، خو لاړ به شم او پیغمبر علیه السلام بلته چې شهید کم، نو خپل بدل به والم، که د هغې نه پس مړم شم نو خیر. نو صفوان چې کله دا خبره واورېده نو پته ورته ولګېده چې یاره سړی کې خو لا روزي. نو ورته وایي وایي ته د څه نه یېرېږې یاره، ویل ما باندې قرض دی، ویل دا قرض به پاتې شي، ویل له قرض د څه شي موار یم، قرض به دې زه ورکړم ځه، ویل دویم د څه شي نه یېرېږې، ویل زه که مړ شم نو زما د بچي دي بیا به د دې څوک خیال، ویل د بچو دي څه شي موار یم، ویل تر څو چې زه ژوندی یم که نه، نو ستا د بچو د خرچې او د تربیت او د هر څه څه شي موار، ویل لاړ شه او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یې ورته یاد کړو، ویل دې مړ کا نو د ټولو قریشو انتقام او بدل دی، ولکه چې واغسته، ځکه چې موږ ته خو دا څه تکلیف میلاو شوی دی، د ده لاس راته میلاو شوی دی، نو چې دا یو سړی دی مړ کړ، نو لکه تا چې د ټولو قریشو بدل اغستی، بس سړی تیار کړو. نو کور ته وایي راغی، او چې کور ته کله را ورسېد نو ویل ښځې ته وي په کور کې وینا وکړئ، زما دا توره تیره کوي او زهر مله ورکوي، دا د دیو طریقه وجه سړی به داسې وجو که نه چې یقین به پې تمامه وو چې یاره دی چې ته مړ شي، نو په توره یا په خنجر باندې بیا ورته زهر پورې کړه، او چې په هغې به ویل معمولي ګزار هم ورکړو، نو بس اغزې به بیا نه ټیکېده، د هغې نه به کینسر ولګېده، او بس بیا به چې سړی مړ شو. نو توره یې ښه تېره کړه او زهر یې مله ورکړه، او بیا هغه توره په تیږې کې دن نه کړه او روان شو مدینې ته. نو کله چې مدینې ته ورسېده او د مسجد نبوي صلی الله علیه وسلم مخې ته خپله اوخه کېنوله،
عمر رضی الله عنه د نبی جمعات کې ناشتو او ملګری وسرو نو چې دې څنګه ولیدنو هغه خو یو عجیب انسانو الهام به وته کېده او هغه ته به الله ډېرې خبرې په زړه کې اچولې ډېر هوښیار او ذهین سړی و. نو عمر رضی الله عنه چې کله به ده باندې نظر ولګېد نو ډېر په غوسه پسې راپاڅېد او ویل صحابه ته ووي چې هذا عدو الله عمیر قد جاء متوشحا سیفه ولویلې چې هذا الکلب عدو الله عمیر ما جاء الا لشر ولویلې چې دا هغه سپی دی چې عمیر یې نوم دی او د الله لوی دشمن دی ځکه د مسلمانانو ته ډېر تکلیفونه په مکه کې رسولي وو دې ظالم په هر ځای کې به د نبی علیه السلام خلاف ولاړو. ویل عمر رضی الله عنه وی چې دا هغه د قریشو سپی دی عمیر د مسلمانانو دشمن د الله دشمن او ویلویلې چې زما خیال نه دی چې دی چېته په خیر پسې راغلی دی هم د شر په نیت باندې راغلی دی نو بس وی راغی د دې مرۍ نه ونیو او ویل بی نبی صلی الله علیه وسلم پسې صحابه ولیږل چې عمیر راغلی دی استاد سره ملاقات کوي. ویل نبی علیه الصلاة والسلام عمر رضی الله عنه پسې جواب راولیږه چې فادخله علیه زما خواله راوله چې زما خواله راغلی دی. عمر رضی الله عنه دې داسې څټ کې نیولی او پرېښوده یې نه د نبی علیه الصلاة والسلام مخې ته پیش کړو او د هغې نه مخکې صحابه ورته وویل ویل تاسې نه نوځي او د نبی علیه السلام نه ګیر چاپېر ودرېږئ ګورې هسې نه چې حمله پې وکړي دا سړی ما ته ټیک نه ښکاري. نو چې کله دننه ور ورسېده نو تورې هم غاړې ته ځوړنده ده او عمر رضی الله عنه دې په دې څټ کې نیولی او نه یې پرېښوده. نو چې کله ورغې او نبی علیه الصلاة والسلام ولیده نو نبی علیه السلام عمر رضی الله عنه ته وویل ارسله یا عمر عمر پرېږده وه. نو هغه پرېښوده ویل بی ورته وویل چې ادنو یا عمر عمر رانږدې شه خوا ته رانږدې کړه. نو ویل چې کله ور نږدې شو نو ویل ده په نبی علیه السلام باندې هغه د جاهلیت چې کوم سلام و هغه پې وکړو او د جاهلیت سلام دا و چې دوی به یو بل ته ویل ویل انعم صباحا انعم صباحا لکه اوس چې په دې عربۍ کې وایو صباح الخیر یا په دې انګریزۍ کې دا خلک وایي چې ګوډ مارننګ او ګوډ نایټ دا چې خلک وایي که نه. نو دا د مسلمانانو سلام نه دی ګورئ دا د مسلمانانو سلام نه دی ګورئ دلته تاسو دین اندازه ولګوئ وایي ده چې کله په نبی علیه الصلاة والسلام باندې دا سلام واچاو ویل نبی صلی الله علیه وسلم ورته په جواب کې وفرمایل چې قد اکرمن الله بتحیت خیر من تحیتک یا عمیر الله موږ ته ستا د سلام نه ښکلې سلام را کړی دی دا ستا د جاهلیت چې کوم سلام دی چې انعم صباحا د دې نه ښکلې سلام الله موږ له په تحفه کې را کړی دی او هغه سلام دا دی چې السلام او ویل ویل چې تحیت اهل الجنه دا داسې عام سلام نه دی ګورې دا د جنتیانو سلام دی او هغه دا دی چې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته زموږ سلام دا دی دغه زموږ سلام نه دی. نو ګورې دې کې دا یو میسیج هم دی زموږ استاسو دپاره چې مسلمانانو له په کار دا دی چې د ګوډ نایټ او د ګوډ مارننګ او د په خیر رالی او ستړی مشي او ښه چارې به هم خلکو وی که نه. نو د دې کلمو په ځای باندې که سړی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ووایي نو دا ډېرې د خیر نه ډکې کلمې دي ګورئ چې الله زموږ دپاره د سلام دپاره کوم الفاظ منتخب کړي دي او غوره کړي دي نو سړی هغه الفاظ ولې نه استعمالوي چې هغه دعا هم ده په هغه کې سراسر خیر دی ګوري څونه ښکلې ښکلې الفاظ دي السلام علیکم سلام دی په تاسې باندې ورحمت الله یعنی سلام څه مطلب دی پتا دی د الله د طرف نه سلامتی آئی یعنی تا باندې د الله د طرف نه امنی د هر شر نه د هر مصیبت نه د هر دشمن نه دی ته په امن کې شي دا څومره ښکلې دعا ده. او دویم ورحمت الله پتا دی د الله د طرف نه رحمتونه نازل شي وبرکاته پتا دی د الله د طرف نه برکات نازل شي دا څومره ښکلې دعا ده. دا په ګوډ مارننګ شته دی لکه په ګوډ نایټ کې دا شته دی په خیر رالی او ستړی مشي دا په دې کې شته نه. اول سلام وکړه نو که بیا ورسه په خیر رالی وی نو خیر دې ووایه ورسره که بیا ورته ستړی مشي ورسه وروسته وی نو ووایه که نه خیر دی. دا پښتو دا د پښتو سلام دی خو اول دې دا مسنون کلمات ووایه ځکه په دې کې یو خو ثواب دی دویم پکې دعا ده خیر او برکت پکې ډېر زیات دی. ویل نبی علیه الصلاة والسلام ورته ووي چې ستا نه الله موږ له ښکلی سلام په تحفه کې را کړی دی
او غدا د السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ویل بے وت ویل چما جا ابے کیا عمیر عمیر سنگ راغلے ویل عمیر و توی جئت لہذا الاسیر الذی فی ایدیکم زخو دی قیدی خوال راغلے ما استاسو پو جیل کے چے دے او بدینی تراغلے ما جد سر الخو کی یعنی چرتا واحل ولا ور نہ کی ظلم سر ور نہ کی پرے دا وئی ویل نبی علیہ الصلوۃ والسلام متبیا و فرمائل چھ فما بال السیف فی عنقک تے چے دی قیدی خوال راغلے گنا نو دا تور د سپدی دا تور دی سٹ سال جوړند کړه دا تور خو خلق اغه زیره د ځان سره وړي چې کم ځای کې خطر محسوس ای دا ته څنګه د قیدی ملاقات درغلې دی جیلی ملاقات درغلې چې لا تور دی بیل جوړند کړه دا ویل د تور ته خیر یو کړي چې قبح الله من سیوف دا تور دی الله دشي دشي کې دی مونږ ته څه پیدا را کړي د خو بدر کې را لدغه حال وکړو چې سم بګی مړو شو سیرت سره تاسو ونیول خبرې تور ته خیر یو کړي ویل بیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائل چ اصدقنی من الذی جئت له صفا سپین خبر رہتا ہو کا سنگ راغلے نبی علیہ السلام اللہ خبر کھڑے ہو فدے سنگ راغلے دے پسنیت بان راغلے ویل دو تو ویل چ ما جئت الا لذلک دا سمج توی بس دق پر راغلے من دروغ ہو توی ویل نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائل چ بل قعدت انت وصفوان ابن امیہ فی الحجر نا خبر دا سینا دا خبر دا دا چی تو صفوان ابن امیہ پا حتیم کے دن ناس ہوئی او خبر ام کولی نو فذکرتو ما اصحاب القلیب من قریش تاسی خپل مشران یا دول چی تو گور مشران را لمڑم کلو او بیر را لغکن دیتا مغور زول او بیا تاوی چی لولا دین علی و عیال عندی لخرجتو حتی اقتل محمد کپا ما بانی دا قرض نوی او زمان دا بچی نوی نو زبا تلوی او دا محمد بمی وجلوی صلی اللہ علیہ وسلم نو فتحمل صفوانو بدینک و عیالک علی ان تقتلنی نو صفوان استا دا دوان زی مواری پا سر کلی چی زادا قرض بم دی زادا کم او دا بچو خرچم دی پا ماو لان شو پیغمبر علیہ السلام می تخودلی جدا مڑک هو اللہ حائل بینک و بین ذالک خو اللہ ستا استا د ارادے پر منز کی حائل لے پردے را وستے دا تنشی کولے دا کر تچی بکم مقصد و غرض بانے را غلے تخفل مقصد نشی حاصل ولے ذکر اللہ دا آیت نازل کرو چی ان اللہ یدافع عن الذین آمنو اللہ دا مسلمانانو دفاع کی اللہ پیغمبر علیہ السلام تو فرمائلو چی فسیک فیکہم اللہ اللہ بستا دا پار ایدیون کافی کی تا دی ضرر نشی در رسولے ویل نبی علیہ الصلوۃ والسلام چکل دا خبر وکړه کنه ویل عمیر رشتا اللہ د زړه دروازې ایمان ته کولا وکړي ایمان زړه ته نه وته په زړه کې د ایمان رڼا بل شوا او ویل نبی علیہ الصلوۃ والسلام مخې ته ډاری کوي چې اشهد انک رسول الله زه د دې خبرې گواهی کوم چې ته د الله پیغمبرې او ویل به قسم وکړه چ قد کنا یا رسول اللہ نکذبک بما کنت تأتینا به من السماء مونږ بستا د دې خبرې تکذیب کوو مونږ به نه منله چې تا مونږ ته د اسمان خبرې راوړلې او وحی به دې راته بیانوله مونږ به تا د تدروغ وای په دې خبرو مونږ یقین نه کوو خو هذا امر لم يحضره الا انا وصفوان خو دا خو داسې خبره وه چې زما او د صفوان نه علاوه د دې نه بل هیڅوک نه و خبر دا خبر خو زما دغه په منځ کې شوی وه ما خو په کور کې هم چا ته څه نه دي ویلي فوالله انی لاعلم ما اتاک به الا الله زه په دې خبره اوس پوه شوم چې دا خبر تا له الله درکړی دی نه بل هیڅوک هم نه و خبر دی نه صرف الله خبر نو فالحمد لله الذی هدانی للاسلام زه د الله شکر ادا کوم چې الله ما ته د اسلام هدایت وکړو د اسلام لارې راته وښودله وساقنی هذا المساق و دې ځای ته راورسولم او بیا د هغې نه پس کلمه وویله چ اشهد الله اله الا الله وانك رسول الله دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د نبوت اقرار وکاو بس ته مسلمان شو ګور به کوم اراده راغله دی او د ځان سره څومره خیر وی وړو اس پته نه لګی د چا په باره کې به دا تفسیری نه کې چې مړه یقین می نشي کې دی رانه جنت ته لاړ شي الګو الله جنت زمو استاد دی چې څوک د نشیتله دا خود الله اختیار دی څوک د بوزي او څوک د نبوزي
د چا په دې کې څه کار دی؟ د دې وجه نه حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي وي د چا په باره کې به قطعي دا خبره نه کوي چې بس مړ دی مړ شو نو بس دی به ایسته جهنم ته ځي، هېڅ پته نه لګي. په یو حدیث کې دا راغلي دي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي وي ان الرجل لیعمل بعمل اهل النار، یو سړی به ټول عمر ګناهونه کوي د جهنمیانو کارونه به کوي، خو چې کله دې مرګ ته یو زراع او یو ګز ورنږدې شي که نه نو بس فیعمل بعمل اهل الجنه، یو داسې کار وکړي چې په هغه کار باندې ته الله رضا شي، نو بس ایسته الله ته په هغه کار کې روح قبض کوي، ایسته له جنت ورکړي. نو ګوره دې راغلی په صحیح اراده دی او د ځان سره یې څه وړل، الله ورته کلمه نصیب کړو مسلمان شي ایسته. بیا نبی صلی الله علیه وسلم صحابو ته وفرمایل ویل فقه اخاکم فی دینه، ویل دې خپل رور ته دین وخایه، دین په دین باندې پوهه کوي، د دین تعلیم ولا ورکوي چې دین زده کی وره، او اقرئوه القرآن، قرآن وته ولولی، یعنی د قرآن د لوستلو چل وته وخایه چې قرآن به څنګه لولی، او اطلقوا له اسیره، او د ده کوم قیدي چې زمونږ سره دی نو هغه مو سره پرېږدي، ازاد یې کوي ورسره. نو دلته محدثینو په دې حدیث باندې ډېر عجیبې تبصرې کړې دي ګورئ، چې مسلمان کلمه وویله او دی مسلمان شو، نو ګورئ دی به دین زده کوي ګورئ، اولنی کار دا دی چې دی به دین زده کوي. هسې تاسې ووایئ که نه زمونږ مړه د دین د زده کړې شوق څومره دی، چې موږ دنیا له څومره وخت ورکوو او د دین زده کولو له څومره وخت ورکوو، او څومره پیسه د خلک دی چې د هغوی د دین د زده کړې سره شوق دی او مینه ده او دی له وخت ورکوي، دا به ته ګوره ډېر یو څو پیسه د خلک به ته په دې معاشره کې میلاو شي چې د دین د زده کولو سره مینه ده او د دین د زده کولو شوق او فکر یې دی چې یار ما دین زده کړی، ځکه مسلمان خو په دنیا کې الله داسې عبس نه دی پیدا کړی که نه، د انسان الله عبس نه دی پیدا کړی، دی دل پیدا کړی دی چې د الله بندګي وکړي، او د الله بندګي به دی د علم په رڼا کې کوي، او علم څه شی دی؟ قرآن او حدیث. نو چې علم دې نه کړی که نه، نو د کوم علم په رڼا کې به یو سړی د الله بندګي کوي؟ خو د ځانه به لګېږي څه به کوي؟ نو د دې وجه نه دی چې څنګه مسلمان شو نو پیغمبر علیه السلام اولنۍ خبره صحابو ته دا وکړه ویل فقه اخاکم فی دینه، دا خپل ورور په دین باندې پوهه کوي چې دې فقاهت حاصل کی، پوهه حاصله کی په دین باندې، او دویم دا دی چې و اقرئوه القرآن، قرآن ورته زده کوي چې دې قرآن زده کی او الله ته داعی جوړ کړي داعی. نو دی و په مدینه کې څه وخت پاتې شو او دین یې زده کړه، بیا راغی د نبی صلی الله علیه وسلم خواله ویل د الله پیغمبره که ستا ما ته اجازه دي نو زه به دې مکې ته لاړ شم، ځکه په دې مکه کې ما تاله استادې ملګرو ډېر تکلیفونه درکړي دي، نو زما اوس دا اراده ده چې دغه شان تکلیف زه دې مشرکانو له ورکم، ځکه دغه زورور سړی و مټور سړی و چې او ته څه ویلی هم نه شو. نو بس نبی صلی الله علیه وسلم ورته دعا هم وکړه او رخصت یې که مکې ته لاړی، او چې کله مکې ته لاړی نو په مکه کې دعوت شروع کړو. دا صفوان چې وو صفوان خلکو ته اعلان کړی په مکه کې چې داسې یو خوشخبري را روانه ده که نه، چې ستاسې نه به د بدر دا ټول غمونه یېر کړي، ځکه ما سړی لیږلی دی هغه به پیغمبر علیه السلام شهید کړي او تاسې به خوشخبري واورئ. نو بس دې لارو ته به کتل چې اوس به څوک راشي خوشخبري به راکړي، اوس به څوک راشي خوشخبري به راکړي، هغې ته دا خوشخبري ښکارېدله که نه. هغه یو قافله راغله د هغې نه یې تپوس وکړو ویل تا چې کوم سړی دی پیغمبر علیه السلام په قتل پسې لېږلی و ویل خو مسلمان شوی دی، ویل ده قسم وکړو چې تر څو پورې زه ژوندی یم نو زه به د دې عمر څه خبرې نه کوم. بس عمر چې کله مکې ته راغی نو ده خو څه خبرې نه کولې چې ورته نه شو ویلی، خو هغه زبردست دعوت په مکه کې شروع کړو، او چې چا به خبره نه منله ده ته به یې رکاوټونه جوړول، نو هغه به د ده د لاسه په اور کې ولاړو، بس تنګول به سخ، بس په څه طریقه باندې به غلط تکلیف ورکوو چې دی ولې ماته رکاوټ جوړیږي. نو چې څنګه تکلیف یې مسلمانانو له ورکړی وو که نه، هغه شان دی بیا د مشرکان په اور کې ولاړو، الله ته داسې عجیب داعی جوړ کړو. د هغه نه بیا تلی د نبی صلی الله علیه وسلم په قتل او شهادت پسې و، او الله په اسلام باندې داسې مضبوط کړو چې هغه د مکې مشرکان ته بیا تنګ و، ویل چې دی هلته په مدینه کې پاتې شوی وی نو ښه به وی، دلته نه راتلی نو ښه به وی، ده به راتګ باندې بیا تنګ. مفتی محمد ابراهیم محمدی.